خزی دغه نه یری نو یو سړی خفه نشی یو سړی او خزه ته ډېره یریده او یو سړی او خزه ته اډو یریده نا وی چل کډه تاسو چل کړې ده تا نه خزه ډېره یریږي او ما نه اډو یریږي نا وی ما چې واده وکړو او کور ترالم ړومبه شپه مې واده کوټه کې پیشو چې هغې میو نارې کړه ما چړ را واغسته او یو څو چړې مې پیشو وای چې ومې والا ښځې مې چوکته چوک بېړه تباه شو دا خو ډېر ظالم هغه مې چې ښځه یریدلې ده نن هم یریږي د لالا مې توسه چل کړی چې دم بېګاله پیشو بوتلې ده دم بیگاله پیشو بوتلې ده پولیس والا نه مې تپوس کړو بیا دا ښځېم سمې ووالې که وی چې نه راسې ځمکې له به م ټپ ورکولو ځمکې له م ویل ټپ ورکولو مال په مونږ خو یې سم راږدی دا باڼه سونه خدای هم خوار نه کړه دا مونږ لګه د ټیمانو څیزونه ګرځوي هغه څه ورته وایي دی دی سشیونه پیدا کړي دي ټیم ځان بچ کوي او مونږ وهي نو مال دا ښځېم سمې ووه ویل نه اسې ځمکې له م ټپ ورکول نو دوی ته به هدایات شوي که نه چې دا صنف نازک دی چې ډېرې ونه وهئ په اخبار کې مې فوټو ولیدو نو یوه داسې پوره دغه غوندې ده مخکې چې روان دا به هم د چا تله ښځه وي که نه دا به هم د چا لور وي دا به هم د چا خور وي لعنت په داسې ملک لعنت په داسې ملک لعنت په داسې ملک چې د کم ملک حیا او غیرت دای سړی ټول تباه شو غرق شو سیلاب پې راغی چې زمون ښځې سرکو ته راووتې او بیا ملایت برباد او شریعت برباد والله العظیم چې په دې ملایت ما تاسو نه پوزې او غوږونه پرې نه کړه زه به د سړي زوی نه پاکستان کې سړي لا شته دا یو څو لچرې کوچرې زه کې کولی شم که پولیس او حکومت کې غیرت نه وي قسم په خدای دی چې په دې عوامو یې درته ټیک کړ که دوی بیا په دې پېښور کې د اسلام خلاف ناره ووهله او ما د دوی نه غوږونه پرې نه کړ نو دا ږیره به زه په مخ نه موت کا موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں راتوں بھر نہیں آتی ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسر دار کہیں گے ازما مرگری ہوئے الیکشن را روان دی خزی مزی زخواڑو الیکشن تا ادھرے گا ممنا او کو ادھرے گم دا پلیتی پا ووٹز ممبر کی گم نا زما دا غپلار دی پا قبر کے بیڑا تباشی چی دا کنجری پا ووٹ بز ممبر کی دا ممبران چی دا نن تی بڑکے ہوا تے او پا شرمونو شرمی دا دا پا پلیت ووٹ ممبران شیو زبا پا پاکو ارادو دا دوی پلار جوڑے گم پا پاکو ارادو جمعیت العلماء اسلام با پا پاکو ارادو پاکستان لیول قوت حاصل ای او انشاءاللہ دا خزی با دا کورونو نمان بار نروز نعرہ تکبیر اللہ اکبر علماء اسلام زندہ باد
سړی پیشو دننه کړه غي میاو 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 د چاړه را واغست غپ چی پیشو یو واله خزه ورته ویلې پدر خانگل وی اتر نکو او مردن گربش بی اول است وی اوز پیشوگان مو آغا پیشو وجل در انبایش پی کار ده د باگرو دلت ما پر انبایش پا پی جل دلی تما پر انبایش پا پی نمونگا پر انبایش پا پی جل دلی ذکرانه سرکو ترواتی زما عزیزانو اوس لگ بل طرف تلار شه په دې کائنات اصلی حکومت د خدای دی کده بل چا د خدای دی ما ته بدلتا خلق ویل چې اوس زیاولق چې ده راټینګ دی کمزه نه راټینګ دی راټینګ جنے جو ڈیر سٹرانگ اور آٹھیں ماوی علکہ ملائے نرائے دا سٹرانگ ماتا دا سڑے نخ کاری ملائے نرائے دا پائشی روانی کی دا سی تین تینے ہوندے دے ہو سڑے کمزور ہے دے گورا اے نجی زمان صبحیو کم اے دا خلا چکے وہت مال گورا مکاوا د پیشو میاو ته ټینګې د ګوره ډېر ګران دي نه تې سکه او چې مازیګر دکان ته رالمه ملګري راته نوم بارک شه مالولې ویلار څه لاړ راله لاړ کلا نړ ما ته وګورئ دې قومي سملی دا خوب هم کتو چې مونږ به په یو لس منټه کې لړه شو خوب یې کتل لیکن چې خدای لړه کول لړه یې کړه کنه نه دی صوبائی حکومت دا خوبم کتو چه زبا لرشم کتے لیکن چه آسمانی آفت پر آگئے پا منٹونو کلرشو کلری بش ٹھیک دا اہل پشاوریو تسی سنو کارپوریشن بڑھایا نے ہون کے بڑا جی سٹرانگ کہ بڑا جی ہو گیا رنہ کی درن اور رنہ بھی کارپوریشن ہی چرنہ دی کے ضرورت ہے یہ دسو تسی دسو کارپوریشن ہی رنہ دی کے ضرورت ہے یعنی خزی بار جے کی مونگ سارا توڑائیں توڑائیں کی یعنی خزو تسز ضرورت ہے اب اگر زی ویڑوں باندی چواریان بگوری چھے صفائی شوی دا کنے دا شو دا دی بیخ بنیادو باسا وہ بیڑم تباشا کور امران شپدی کی دے خزو سے ضرورت دے آفات چی پھر آگئے ٹول کارپوریشن زورن شو کب زورن نش پدی کی سخانہ کے کارپوریشن مات شوے ہو او پدی کی سخانہ کی بیا جلسہ دا بیا مات سنگ دی چکڑی ہوگا سی در سروش اوشو کنش بس پدی تاسو چھت ہوئے گئے خپنه شی مونږه قسم په خدای دې د زړې ګډې رمایو ار ګډ تبه به کو چې ګوره کدرا ته چرته وکړه مونږ د زړې ګډې رمایو زمون خپل هیڅ نظریه نشته هیڅ ایمان نشته د ملک ته د کارپوریشن او د بلدیاتی نظام ضرورت څو اربونه روپۍ نن ستا پدی سسٹم تباہ کی کربون روپے استاد قومی و صوبائی اسمبلی ممبران و سسٹم باندے تباہ شو یو یو کروڑ روپے یو یو ممبرو والے تپوس والا چوک نشتا پاکستان دا دلی راجا دے دلی کا راج مویا کوئی رونے والا نہیں پاکستان دا دلی راجا دے اے سوک پہ جڑا والا نشتا یو یو کروڑ روپے یو قومی سملے ممبر ماتا ہوئے لے چھ سو غریبان نشتے یو دو سیکلے والا ورکم مال والی نشتا
زه چرالم بالا مانه کی مې دوه غریبانو ته مالک سیکل در ترازی قسم په خدای دې کترنه نه هغه سیکل راولېګلې ترنه نه کروڑونه عربونه پدمونه روپے دې ممبرانو والے پالاکه کې د دوانو کار نه دی کړی سرکه ستا کارپوریشن چې سرکه جوړای هغه سرکو کې دا ورسیر نه ونیسا تقسیم تر کمه پوری کیږي ستا پی ڈبلیو ڈی چې سرکه جوړای 18% کمیشن دے ایک سیان دے او پغبر گڑن شے پاکستان حکومتا خدای دے پٹا پڑن کا تباہ و برباد شے 18% کمیشن دے ایک سیان دے 10-12% کمیشن دے ایس بی او دے دغا سے پا درجہ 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 دے 3 لاکھ روپے کار دے 70-80 ہزار روپے پا کمیشن لارشی 2,20,000 کے ٹیکہ دار با ملی اور سیر با ملی میٹیریل با مستعمالی سباب پا سرک کی بیاد یاد سوری بھی تپوس داؤ کا مانم تپوسو کا کنا وی جی تحقیقات شروع دی ست تحقیقات شروع دی زما تحقیق شروع دے انکم ٹیکس غریب دکاندار پسے پولیس راشی او بوئزی چھ پتا 2200 روپے ٹیکس جمع دے اوالات کے واچھئی زیاولا کا پدے کگو استر گڑن شے عرب پتیانو کرب پتیانو تدے کربون روپے ٹیکسونا او کربون روپے سود ماف کو کہ مافی نکڑو ز وے ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گرپیر کا بجلی و چراغوں سے ہے روشن زدے غریب دکاندار 2200 روپے ٹیکس نشم ورکولے زدے اوالات تلارشم اور کروڑ پتیانو تدے کروڑون روپے ٹیکس معاف شی زما دیو کوری دا پلار نکاہ ڈکی پاغے دے ٹیکس لگی اور سڑے دے را پسی زی اور رازی زی اور رازی چستا کور 300 روپے نہ زیاد تے او ٹیکس والا ورکا آو دا بنگلو والا ٹیکسو نہ چی دی اغیتا دے معاف شی غریبان ریڑو گاڑو والا پروڈ میں ادھرے گئی ولی نہ ادھرے گم وی جی ٹول سرکی بند کرے زنانہ تیری گی نشی تیرے دے آئے افسر ماں تداسی ہوئی اوی جی ٹول روڑی بند کرے زنانہ تیری گی اس ددہ دا خیال دے اڑکی چی دا زنانہ ٹکے زوئے ہم نو مولانا سے بمرا سرے اتفاقو کی چاہو نو چی خزو لائے اوی جی ٹول لاری بند کرے زنانہ نشی تیرے دے دغا نشی مالکہ میں زنانہ نشی تیرے دے دا لندری لندر ہی نشی تیرے دے پارام کیوئے نا پرنستا دا ملک صدر تقریر کولو چے غربت دا ملک دا تندین از ختمول غوارم او دے اون جلل اوخیم پاکے کری غربت او بل طرف تا تا پا ملک غربت زیادتول غوار دا غریبان کم خوالار شی دا سو کی کہ بیگال اغلا کئی امیم نہ پرے دے چھ ڈاکہ اوکڑا او کہ دورز ٹول اورز دے نورتا ولاری او دا 2 روپے سبزی خرسی دیتے ہم نہ پرے دے دی با کئی چا زکا چھ لندر و للار کو لوش زمان بالا مانائی کہ دا کوات یا وزیرو دا آغا وادو نو پولیس غریبانم مجبور دی زمان خواشنیان دی خو پولیس راگ سیبا یا غرب جوڑ شا لش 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 حالا کہ سچل دے اوی جی سچل دے اس پیٹر سے اوی جی کوات کے دا وزیر وعدہ دے وزیران روان دی وچے دا گاڑی لرے کئی
نو مالدا وزیران دے د دې گاډو والا په ووټ باندې وزیران شي شي دي کنه تاسو غریبان دار چا نه زیاد غړي وي تاسو خدای ورکړه ټول ګن په تاسو کې خو چې د چا الیکشنې تاسو د بنگړیا چوری او چنګې گئی به غړي گئی دا وزیران تاسو په ووټ وزیران شي نه هرې تاسو تیرې کړي ټوله ټوله شپه چې ده د ووټ چټونه تاسو تقسیم کړي اصلی استحکام د پاکستان چې څوک غواړي هغه خلقو ته خودی د سړو په نظر نه ګوري استحکام پاکستان په پاکستان کې صرف علماء حقانی غواړي استحکام پاکستان عطا الله شاہ بخاری غوښتو استحکام پاکستان مولانا غلام غوث ازاروی غوښتو استحکام پاکستان مفتی عبدالقیوم غوښتو استحکام پاکستان مفتی محمود غوښتو چالا چې دوی د سړی په نظر نه ګوري استحکام پاکستان خو علما غواړي علماء وایي چې دا پاکستان دی یو مضبوط او ښه با حیا با عزت با وقار ملکی دوی وایي چې پاکستان دی بے حیا بے عزت شرمیدلے لچر خزے پکی غلان زوری دادی پسارا کو گرزی او روزی دیو خدا اس وقت استحکام پاکستان ملا غواری او کدی غواری صدر صاحب اعلانوں کو شریعت آرڈیننس تاسو پہ ایمان ہوئے تاسو ٹول پوئے خلق یہی چھ ددد شریعت آرڈیننس پہ تقریر پوئی سی بھی ہے ہاں یعنی تاسو ٹی وی باندھے باور دلے ریڈیو باندھے باور دلے پہ پوئی چھ دادت سو ہوئے ماں تا اخباروں والا او ٹیلی فونوں نہ ہو کہ جی دے آرڈیننس متعلق تاسو سا خیال دے ماں اور تیل چھ خیال خو سبقت دا پوئی غواری خدای راستی کزا پہ پوئی منو زب تاسو تا ہوئے ہم سا پوئی نشو وی لگ دیر ماوی دا پوئیشم چه دیوئی چه شریعت با پا قانون بانده بالا دست وی نو دا شریعت بالا دستی پا قانون دا مانا دا لکا ٹانگی وال چه پا ٹانگا کی سوریگی نو اول دا کوچوان دا اسپی پا دیخ پودا سے گتی کی دیو ماما دا سکے وی دا دل دل دے کنا داس پا دل دل دے آغا دل دل تا چھ دے اوخی دی او چابک تی بیا کی دی نو ٹانگے وال تا پستر گڑو چی اس ور تا پخپو پریواتی چھ دل دل دے او اس تی چابک ور تا پسٹونی ہو نو دا صدر صاحب اسلام دا ٹانگیوال دا اسپی نکی دی دلدل لپخپو پریواتو او چه پاس ٹانگی تاو خاتو نو اغا دلدل باندی بیارا کیے خوی ٹک سو دا دا اسلام نور سا مطلب ندے یو سو ملیان بپاتی چه دا دت ہی رکی گی ناغیل ہے پوسٹو نہ رہو اس تا چھ دوی با قاضیانی سلخوے مخی نہ رہو اس تیو کا نا ججان اس دا قاضی تو پنم کے سب علا چھ گگشتو آواز کولو والائی اغل ہے قاضی تو پوسٹ رہو اس تا نادم دنن اغل ہے کی نماتا ڈپٹی کمیشنر ہوئے چھے جی شریعت راگے کر راگے
مستا مجسٹریٹ سرچ ملا ناستی او غلور تپیشی کیس باوری مجسٹریٹ وکالت بے قیدہ لارڈ می کالے جوڑکڑی وکیلان دے غل باندے چھے دا ثابت شی چھے دغلا کرے دا او گوان پی تیر شی دو کس پی گوائی کی دے غل نب لاس غسی گی کدا بکیدی گی کدا ببری کی وی جنا کا کیس کے گنجائشو بری بشی کی نی قید بشی مائے لاس وی لاس خو تے مشکل دا نو مال دے کازی دے خوئے قرآن کی صلح ناستے دا دا خٹو گوگشتو پا عدالت کے بچے کئی شریعت را گئے دا شریعت پورے خندا بھئی کا نہ بھئی تو کم ملکے چھ شریعت پورے خندا و مسخری کی گی دا اغا ملک دا قومی سملے ممبران با خدا دا سے شرمی لکا چھ تاسولی دا او شرمی دا کنا قومی سملے ممبران اس چھ دا سی گر دی ندا مخون خڑ دی نیشتے سپوزی پرکم تو اس پر کرو شرم دلو بے حیاء بے غیرت قومی سملے ممبران خر مخ گر خدا سو شرمو لی صوبائی سملے ممبران تو اس پر کرو سیشن دے شیشن دے چیشن دے دنو خاری و ممبرو دلتا دی عیسائیانو وفد را غلیو صدر کلب سر چکم گرجدا پاغی کی یو کتاب پمفلٹ سایا کریو پاغی لکلی ابن خدا سشے لکلی ابن خدا یعنی دا خدا زوئے عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا آغا کتاب چے پا ٹول ملک کے شائش ہوئے دا ٹول ملک مریضان و روانو وے دے پادریانو پادرنو سرا دا سے اثر دے چے لاس پچاؤوئی ہر مرستی اوزی آغا کتاب بے ورکو ورتبے بولو عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا ہے منگ بہوئے چے عیسیٰ مسیح خدا کا بیٹا ہے دا ڈپٹی کمشنر پزے کے ممبر سے براننا ہوا تو چالاک چالاک کی دو مالکہ تو سکار کے وی جی دا ممبر نسشی ممبر دے وی صوبائی اسمبلی ما خواہ ما والا کتاب چا جیب نہ روز مالستاسو اسمبلی خوش ہو رو دے او بار در ندولہ کا پولیس گشت کئی اسملہ دا دا قومی رہنمایان دننا ناستی و پولیس حفاظت کئی چی دوی تا چرتا توت بادو نا لگی ایتا سب امیر سے پتو کو نا گئی توت باد دوی تا انا لگی پولیس تینا گیر چا تیر گشت کئی لگی آئی میں دا کتاب چاو گورا داستا صوبائی اسملی داستا دا صوبائی اسملے سیشن او داستا دا صوبے ایمان و غیرت و دین و مذہب و اسلام اور ان کتاب ننس پی باس کو پیسے ملے کی اور دا مال ما تا پتر ما تا پتر وہ اللہ نے چیتا بے ہو گوری مال خبرہ و اور خبرہ یو سڑے و خزا تی دیرہ یریدہ یو سڑی نا خزا دو یریدہ نا تا پا ایمان ہویا کدی حکومت نا خز یریدے پا دی کی سخانہ کی بے پرون جلوس رئیس تے رہے نو خزی خو سرو نا یریگی نر خزو نا خو نی یریگی ابتاباد کے ماں تے چاہوے دا خزی بربندی ٹولی گرزی مال پردہ کل سے ہو جائے جب مرد بھی زن ہو گئے پردہ کل سے ہو جائے جب مرد بھی زن ہو گئے پردہ کل سے ہو جائے جب مرد بھی زن ہو گئے دے سڑو تا خطہ لگو گو رہا دے علکانو تاو گوارا ہم